بنجاری را غلی دکا خورجینا دی بنجالی خورجین. گران امزولو سلامونه، تاسو دی بنجاری خورجین خپراونه آوری. باورا گرزی پا بخشو که کم مستی کاوی او بو که کم مستی کاوی او بو که پوینگی دا ترانه دی چشی پاک لوا؟ د دې لپاره چې پوه شو نو د خپرونې تر پایه زموږ سره اوسئ. جواد وروره، د تالند غږ نه اورې؟ راځه چې کور ته لاړ شو. سنا ویښه نه، هله چې باران شو راځه چې لاړ شو. لږ مخکې هم باران وشو، بېرته لمر شو. جواده، هغه پنجرې به مونه دی؟ کوم؟ هغه چې دغه کور د دروازې تر کیک لاندې ولاړ دی. هو پخپله دی، راځه چې ورشو. سلام علیکم بنجاری ماما. وعلیکم سلام، ستړي مشې وا ماشومانو. خیرې دېرته بنجاری ماما. بنجاری ماما، څنګه تېز باران ورېږي؟ راځه چې کور ته لاړ شو. دا خو څه ژمی نه دی، د پسرلي باران دی. هغه دی ودرېد. ژمی تېر شو، یخ ورکېږي، بیا میده باران ورېږي، بیا میده باران ورېږي. بنجاري ماما، څنګه ښه ترانه دې وویله؟ دا خو ټوله ووایه چې موږ هم زده کړو. خو به وړي او به وړي، سمه ده، درته وبیا وایم. نو پیل یې که بنجاري ماما. سمه ده. ژمی تېر شو، یخ ورکېږي، بیا میده باران ورېږي، بیا میده باران ورېږي. بیا شروع شول مکتبونه، مورې راکړه کتابونه، مورې راکړه کتابونه. بورا ګرځي په باغچو کې، کب مستی کوي اوبو کې، کب مستی کوي اوبو کې. زده کوم د سبق توري، د آسمان ځلانده ستوري، د آسمان ځلانده ستوري. د څومره ښایسته ترانه وه؟ هو، زما هم ډېره خوښه شوه، خو سمه مې زده نه شوه. خیر، تاسو دواړه یې ووایئ، که کوم ځای کې غلط شوی بیا به زه درسره مرسته وکړم. ژمی تېر شو، یخ ورکېږي، بیا میده باران ورېږي، بیا میده باران ورېږي. بیا شروع شول مکتبونه، مور شی و داسې نه داسې. بیا شروع شول مکتبونه، مورې راکړه کتابونه، مورې راکړه کتابونه. بیا شروع شول مکتبونه، مورې راکړه کتابونه، مورې راکړه کتابونه. باورا ګرځي په باغچو کې، کم مستی کوي اوبو کې، کم مستی کوي اوبو کې. زده کوم د سبق توري، د آسمان ځلانده ستوري، د آسمان ځلانده ستوري. آفرین شاباش، ډېره ښه وویله. خو ځینې ځینې ځایونو کې بند پاتې شوی، دا ځل یې دواړه له چمبې سره ووایه چې ښه مو زده شي. بیخي سمه ده. تاسې صبر، زه چمبه له خورجینې راوباسم. دا دی واخلئ. راکړه بنجاري ماما. ژمی تېر شو، یخ ورکېږي، بیا میده باران ورېږي، بیا میده باران ورېږي. بیا شروع شول مکتبونه، مورې راکړه کتابونه، مورې راکړه کتابونه. باورا ګرځي په باغچو کې، کم مستی کوي اوبو کې، کم مستی کوي اوبو کې. زده کوم د سبق توري، د آسمان ځلانده ستوري، د آسمان ځلانده ستوري. وایم شاباس یو وړو، ډېره ښه وویله. خدای به له بده سترګو وساته. نو تاسې به داسې وکړئ چې دا ترانه به خپلو نورو همزولو ته هم ووایئ، او د هغوی په مرسته به نورې نوې ترانې هم زده کوي. بیخي سمه ده. ښه نو، زه به واخلم خورجینه. وای نجلۍ، څنګه دې داسې وخندل؟ هغه لک ولوېد، ما ته خندا راغله. څوک چې ولوېږي نو ته پرې خاندې. نه بنجاري ماما، ما ته یوه ټوکه را یاده شوه. خو به وړي او به وړي، خو داسې ووایه زوره وړي. اوس نو تر څو چې ټوکه وانه ورم، بلې کوڅې ته به قدم وانخلم. هله نو، ټوکه دې ووایه. سمه ده، وایم یې. وایو هلک ولوېد، خور یې له بلې کوټې ورغږ کړ. دا درام دې څه و؟ هلک ورته وویل زما کالي ولوېدل. نجلۍ ورته وویل نو دو خو دروند غږ درلوده. ورور یې ورته وویل خو زه هم پکې وم. یاره وړې، ډېره جالبه ټوکه وه.
زیم و خنده ولم بلسل بنجاری ماما زتو که پیدا کوام چی راغلی بیای در توایم وایم شاباسی خانو تاسو زی خپل همزولو تا زام زام در بلی کتی ما شمانو تا اجمل اسوای چې دا څه چره وه د نامزه کې واده دې را خراب ک دزما پیاله دی ولا رئیسلې څه قیامت خونه شو د نامزه کې واده او پیاله کمی وي بیا زما پیاله راوند نه وسه زز تم دې ستر وګای سلام علیکم وا وړو وعلیکم سلام ستړی ماشی بنجاری ماما خیر سی و ماشی مانو دا په څه سره جنجال وو غاګ ماین د کوچیا غبل سر تراته بنجاری ماما دغه پلوشی زما پیاله را ایستلې ده وای ولې دې را ایستلې وای ته سترګې یې والکه لږ ناروغ هم ښکاري هو بنجاری ماما لږ زکام یم بیا خو پلوشی سم کار نه دی کړی چې ستا پیاله یې را ایستلې څنګه بنجاری ماما پوه نه شوم اوس چې زه پوهوم ته صبر زه له خورجینې نه جادوی هنداره راوباسم اوس به منتار ورته ووایم سم سم سازنا راکا راکا رازنا انانانا بنانانا راوکه ماشمانانا زم زم زینا بم بم بینا پا ده هنداره کی او حلق کاری چی گلاز ما ترویس کی اللہ سنگ تخیگی لکما خو حقا ده گلازی کی خود بنجاری ماما ده هغه ګیلاس پژی هغه ټول واړه واړه شیان لکه مشول هغه واړه واړه شیان چې تاسو یې وینئ هغه میکروبونه دي چې د دې هلک له خولې د ګیلاس پژی پاتې شول هغه د وړه نجلۍ راغله او هغه پاتې تروې وسکلې الله هغه واړه واړه بدرنګه شیان خو د نجلۍ ستوني تر دننه شول بالکل هغه میکروبونه وو چې د نجلۍ وجود ته دننه شول الله او زه ناروغه نشم کور ته چې لاړې لږ د مالګې غرغره وکړه خو بیا داسې ونه کې بیا به هیڅکله د ناروغ کس پیاله کې اوبه چای یا بل څه ونه څکم ښه چې ته پوه شوې دا چې تاسې پوه شوئ نو زه به هم یوه یوه وړه پیاله تاسو دواړو ته جایزه درکړم ته ودرې چې له خورجینې نه راوباسم واخلئ مننه بنجاری ماما دا خو دواړه یو رنګ دي زه به مې په خپله پیاله دغه سور تار وتړم چې د اجمل له پیالې سره بدله نه شي وایم شاباسې وړو ښې خبرې ته مو پام شو کله چې پیالې یو رنګ وي نو تاسو هر یو خپله پیاله پناکه کوئ تر څو له یو بل سره بدلې نه شي او هر یو باید خپله پیاله ولري همداسې کوو ښه نو تاسو مو خپلې لوبې کوئ زه هم درنه لاړم بلې کوتې ته سلام علیکم و ما شمانو و علیکم سلام سلام مشی بنجاری ماما جواندی واسی وایم گراندی واسی بنجاری ماما تلازر که پیری تیره تیره وستلی پاس و گوری وای ها غدا که پیری خول هوا را کزشوا ستری مشی خواه پیری تست ستری مشی خیلی سی تست ستری مشی الو نو تلا زای خو پیر مونږ ته کیسه وایا تاسو خو لومړی د کیسې تیره برخه را ته وایي زه بیا د کیسې بله برخه درته وایم په تیره برخه کې مو اورېدل چې طاووس له نورو مرغانو نه ډېر خفه و هو هیلې راغله هر څه یې ورته وویل چې پخلا شي خو طاووس پر نه خفه و ورته ویې ویل چې تاسې ما پسې خبرې کړي چې بیا به څه شوي ښاپیری بیا داسې وشول چې ایلی او تاوس پانده آیا خبری سره کوله آخر ایلی تاوس تا ویل چه چا در تا ویل چه موک ستا پا غیاب که بعد خبری در پسی کوله گوره تاوس جانا اکی لازم انا خود ترسو چه دا خبر معلومه شمی نوی چه دا چا ویلی چه موک پا تا پسی بعد خبری کرده دی زی یو قدم هم نزم
نو چې پوه شي څه به وشي. ستاسې خبرو زما زړه مات کړی دی. دومره خفه شوی یم چې زړه مې نه کېږي چې له کوره د باندې ووځم. بیخي مې له دوستي او ملګرتیا توبه ده. ته خیر دی؟ ایره ته ووایه چې دا خبرې تا ته چا کړې دي؟ هسې نه ایله، نور ملګري مې په رښتیا بې ګناه وي. کارغه دروغ نه وي راته ویلي. نه پوهېږم څنګه ځان په حقیقت پوه کړم. ته اوسه، ولې داسې چوپې؟ ته خو وایه چې ناوخته کېږي، ټول نقطه ماتل دي. څه وایم هیلۍ، ډېره شاله یې. حیران یم چې درته ووایم که نه. ته اوسه، ګوره، دا رښتیا او دروغ باید معلوم شي. هغه څه باید وپېژنو چې دوستي مو خرابوي او تور راباندې لګوي. چې نه مې پرېږدې نو درته وایم یې. پرون چې کارغه راغی راته ویل یې ته مو مېلمه یې. زه ډېر خوشحاله شوم، خو بیا یې دا خبرې راته وکړې چې تاسې په ما پسې بدې خبرې کړې دي. ها ها، نو زه چې ستا خوا ته راتلم ځکه کارغه وارخطا وو. هو، ویل یې چې تاسې ما په پښو پسې خندل. خدای دې دا کارغه ووهي چې تهمت راباندې کوي. په خدای چې یوه خبره هم په تا پسې نه ده کړې. نه پوهېږم چې دا کارغه ولې داسې بد کار کړی. زه ما حیران وم چې ملګرو خو په ما پسې هېڅکله داسې خبرې نه دي کړې، اوس ولې داسې کوي؟ ته په حقه یې، ستا خفګان بې ځایه نه و. زه به د کارغه د دغه تهمت ته زه خامخا ورکوم. اوس به له کارغه سره څه کوي؟ په دې نو تاسو فکر وکړئ. خو به وړي او به وړي، اوس نو داسې وکړئ چې د کیسې دا برخه مو خپلو نورو ملګرو ته هم ووایاست، او د کیسې په راتلونکې برخه هم فکر وکړئ. اوس نو تاسې ورځئ خپلو کورو ته. زه هم درنه ځم خپلو بچو ته. د خدای په امان. ګران اورېدلو، د بنجاري خورجین دا خپرونه چې تاسو واورېده د افغانستان په تعلیمي موسسه کې ناجیې نجات لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ